ده هیواد پازادام نتیز و کنو ده ولسمشر کرزی تینگار ده ملی اطلاف مشر لوری ده مفسد و کسانو پا ملاتر ده ولسمشر کرزی تورانی دل او افغان امنیتیز و کنو تا ده بحرانوی سرتی رو لوی برخ تجیزاتو پا سپارلو ده ناتو سرمنشی تینگار د لوی خدای په نامه السلام علیکم له افغان نیوز نه د افغانستان سیمه او نړۍ مهمو خبرونو ته پام راګرځوم مویان رحیم الله سمیم لاس کال وروسته افغانستان په سیمه کې تر ټولو هیوادونو د ښه واک څخه برخمن وي دا خبر افغان ولسمشر کرزی کړی او زیاتوي افغانستان ورځ تر بلې د پرمختګ په حال کې دی دغه راز ولسمشر وایي چې په تیرو لسو کلونو کې د افغانستان په حکومتي ادارو کې د پام وړ اصلاحات نه دي رامنځته شوي له بل لوري هم ولسمشر کرزی د سیمې استخباراتي ادارې په هیواد کې تروریزم دغه راز د ځانمرګو بریدونو اصلي بنسټ ایښودونکي بولي ولسمشر کرزی خبرداری ورکوي دا بریدونه به بې ځوابه پاتې نه شي که هم داسې اندېښنې شتون لري چې له 2014 میلادي کال وروسته به د افغانستان اوضاع له اوسني حالاتو څخه لا خرابه شي خو ولسمشر کرزی ټینګار کوي په دې کال کې به دا نه چې د افغانستان اوضاع خرابه شي بلکې په 2014 میلادي کال کې به هیواد تیرو لسو کلونو ته په پرتلې په سیمه کې به تر ټولو هیوادونو د ښه واک څخه برخمن شي ولسمشر ټینګار کوي له هغه وخت راهیسې کله چې د کورنیو چارو وزارت له همدې تالار څخه واک ترلاسه کړی هیواد کلنی عاید یوازې 130 ډالره و په داسې حال کې چې نن دا عاید په حسابي توګه 1000 ډالرو ته رسیږي دا 15 سال دیگه افغانستان در جمله کشورهای بسیار زوراور این منطقه می باشد زوراور از لحاظ موقعیتش زوراور از لحاظ پیشرفت و ترقی راه‌ها و تجهیزات و زیربناهایش و زوراور و باقوت از لحاظ ترقی نیروهای امنیتی و نیروهای دولتیش. 2 سال بعد که بخیر افغانستان کاملا امنیت کشور را به دست خود بگیره و نیروهای خارجی از افغانستان برن بیرون چشم و دید هر مادر خاک ما در هر خانه به طرف شماست لبل لوری هم ولسمشر کرزی د سیم استخباراتی داری په هیواد کې د تروریزم دغه راز د ځانمرګو بریدونو پلانونکو اصلي بنسټ ایښودونکي بولي د هیواد ولسمشر زیاتوي ځانمرګي بریدونه او د بیګنا وګړو وژنه د بهرنیو کړیو له لوري له اسلامي ارزښتونو سره د دښمنۍ کول دي په همدې حال کې ولسمشر کرزی خبرداری ورکوي دا سمه ده چې افغانستان د سولې غږ اوچت کړی دی خو تروریستان او ملاتړ کوونکي باید پوه شي چې د افغانانو ښځو او ماشومانو وژنه به هیره نه شي او یو ورځ به د دې وژنو عاملین مجازات شي او انتحاری که ای کار میکنه او خو پیچکاری شده دوا داده شده از خود بیخود شده از انسانیت و از وجود خود بیگانه شده از او گله کسی نمیکنه ولی اونهایی که پشت سر از این کار هستن اونهایی که پشت از این کار هستن و عاملین کار هستن اتو فکر نکنن که صدایی که ما بر رسول هر روز میگیریم و میکشیم و صدا داریم بر عزیز که ما صلح میخواییم ولی اعمال اونا فراموش میشه نه خیر ما صلح می خواهیم بر رسول کوشش میکنیم و اونا بدانن که هر قتلی که دی خاک کردن هر بزرگی خاکی که شهید کردن هر وکیلی خاکی که شهید کردن هر کلان قوبی خاکی که شهید کردن هر عالم دین خاکی که شهید کردن هر معلم هر پدر هر پسر و هر کودکی خاک خصوصا که شهید کردن هر طفلک ما را که شهید کردن او در خاطر ما هست و فراموش نمیشه لبل لوری هم نوموړی په سمنګانو کې د ولسی جرګې غړي پر احمد خان سمنګانی ځانمرګي برید په کلکه محکوم کړی دی او خبرداری ورکوي چې د ترهګرو ټاکولو لپاره به مبارزه دوام ومومي په هیواد کې له 500 څخه زیات ملي پولیس افسران د 3 کلنې روزنیز دورې ترسره کولو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل په دغو مراسمو کې د کورنیو چارو وزیر ټینګار وکړ ملي پولیس دومره پیاوړی شوي چې کولی شي د سیمې څارګرې ادارو د بریدونو مخنیوی وکړي له بل لوري هم ولسمشر کرزی ټینګار کوي چې افغان سرتیري باید له سیاسي کړۍ سره تړلي نه وي ولسمشر کرزی ژمنه وکړه تر څو د افغان سرتیرو لپاره اړین تجهیزات او اسانتیاوې برابرې کړي
د هیواد ملي اکاډمۍ زده کړیالانو د فراغت اومه دوره ولمنځله. په دې دوره کې 515 تنو افسرانو زده کړه ترلاسه کړې او د 3 کلونو د فراغت سندونه ترلاسه کړل. د هیواد کورنیو چارو وزیر بسم الله محمدي په تیرو 10 کلونو کې د ملي پولیسو پرمختګونو او وړتیاو څخه د خبر ورکولو تر څنګ وایي ملي پولیس د هیواد امنیتي چارو په غاړه اخیستو ته چمتو دي. د کورنیو چارو وزیر ټینګار کوي بهرني کړۍ او د سیمې هیوادونو استخبارات د امنیتي ځواکونو د کمزوري کولو او وژلو په هڅه کې دي، خو نوموړي خبرداری ورکوي د هیواد ملي پولیس به اجازه ورنه کړي سو دغه کړۍ خپلو موخو ته ورسیږي. منصوبین پولیس فداکار کشور در اثر مداخله بیشرمانه استخبارات منطقه و حملات بیرحمانه و ددمنشانه طالبان و ترورستان جنایتکار جام شهادت می نوشند. این در حالی است که نیروی پلیس حافظ صلح و نگهبان آرامش در کشور بوده و متعهد به صلح و امنیت منطقوی می باشد. در اینجا به صراحت می خواهم بگویم که پلیس ملی افغانستان در حالی که صلح را به عنوان راه حل مشکلات کشور باور دارد، اما فتنه انگیزی های استخبارات منطقه در کشور عزیز خود را به هیچ صورت بر نمی تابیده و در امر دفاع از حریم و حقوق مردم عزیز خود آمادگی کامل دارد. په همدې حال کې ولسمشر کرزی د پولیسو په لیکو کې د دوغ افسرانو یو ځای کېدل د هیواد پرمختګ او ځواکمنتیا نښې بولي. دغه راز ټینګار کوي چې امنیتي ځواکونه بې طرفه او غیر سیاسي وي. ولسمشر کرزی له دوغ افسرانو څخه وغوښتل څو د قانون ته درناوی وکړي او د اساسي قانون په رڼا کې د خپلو وطنوالو لپاره د خدمت جوګه شي. پاسبان کې تعلیم یافته شوه، پاسبان کې مجهز به دانش پولیسی شوه، پاسبان که رسیده شو، پاسبان که بدانه که کی هستم، با کی خدمت میکنم و با سعارش داشته باشه، از بهترین پاسبان هم باشه. ولسمشر کرزی وایی په څو راتلونکو ورځو کې به د انګلستان له لومړي وزیر سره یو قرارداد لاسلیک کړي چې پر بنسټ به په هیواد کې په پرمختللو امکاناتو پوځي اکاډمۍ ورغول شي. سبا نه بل سبا د خیره د انګلستان صدر اعظم راځي او د انګلستان د صدر اعظم سره به زه امضا کوم د نظامي اکاډمۍ چې په هغه ترتیب روزل کېږي لکه بهترین د انګلستان صاحبان سبان چې روزل شوي دي، بهترین چې د دوی روزل شوي دي. د هند د پاکستان عسکر څنګه دي، پولیس څنګه دي، تاسو ښه په نظر درځي؟ پیاوړي دي. دا انګریزان روزلي دي، موږ تم همدغسې اکاډمي جوړېږي، امریکایان یې جوړوي، دلته صاحبانصب ناست دی او په دې اکاډمي کې به انګریزان د افغانستان ځوانانو ته بهترین عسکري نظامي تعلیمات ورکوي. د پولیسو اکاډمۍ په هیواد کې واویا کاله کاري مخینه لري او له کال یو اتیا څخه یې تر اوسه پورې 15,433 افسران فارغ کړي دي. وړاندې له دې دورې د دې اکاډمۍ روزنه 3 کاله وه. دغه راز اوسمهال چارواکي په دې اکاډمۍ کې وایي چې دې دورې 4 کالو ته لوړوالی موندلی دی. افغان ولسمشر کرزی په هیواد کې د بهرنۍ لاسنیولی ولسمشر دی. دا خبره د ملي ائتلاف مشر کړی او زیاتوي چې د حکومت د اداري فساد پر وړاندې مبارزه او د ښې حکومتداري په برخه کې پاتې دی. په همدې حال کې ښاغلی عبدالله ولسمشر کرزی له فاسدو کسانو په نوملړ کې راوست او له تیرو 10 کلونو څخه یې افغان حکومت ډیر ضعیف وباله. نوموړي ټینګار کوي چې دغو ستونزو له امله د خلکو او حکومت ترمنځ واټن لرې شوی دی. د دغه راز اوسنی نظام په هیواد کې د زنجیروي وژنو په برخه کې په نه پاملرنې تورن کړ. د روژې مبارک میاشتې په مناسبت په کابل کې د یو شمېر دیني علماو، پوهانو او زده کړیالانو په ګډون یوه غونډه ترسره شوه. په دې ناسته کې د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ولسمشر کرزی په غیر مستقیمه توګه د بهرنۍ مزدور وباله غزیه تکړه. ښاغلی کرزی په درغلۍ سره ولسمشر شوی دی چې واکې مشروعیت نه لري. آقای کرزی بفرمایئ، مزدور کی بود و بگو که اوصاف مزدور گوش به فرمان چی است و این صفات در کی دیده میشه و علائم شواهد در مورد کی وجود داشت و وجود داره، شواهد در مورد کی وجود داره.
آقای کرزی بیانیه تا ما دیدیم در CNN که سه بار گفتی I'm a puppet, I'm a puppet, I'm a puppet. معنی از این است که من مزدور هستم، من مزدور هستم، من مزدور هستم. این حرف آقای کرزی است. لبلوری هم د ملي اطراف مشر د ولسمشر کرزی حکومت په هیواد کې د یو لړ ننګونو ته په نه پاملرنې تورنوي او زیاتوي چې حاکم نظام د ښې حکومتدارۍ د اداري فساد پر وړاندې مبارزې توان نه لري. سربیره پر دې نوموړي ولسمشر کرزی د فساد کسانو په ملاتړ تورن کړ او د هغه تر مشۍ لاندې حکومت په تیرو لسو کلونو کې کمزوري او ناکامه بولي، چې د ده په ونه دا مسله د دې لامل شوې څو د خلکو او حکومت ترمنز واټن رامنځته کړي. امروز که میبینیم جنگی که در جریان است روی چی است و بعد خودت میایی که من با فساد اداری مبارزه میکنم، ادعای مبارزه با فساد اداری را میکنم. بنایی که بر فساد اداری گذاشته شده خودت توانایی ازیر نداری، خودت عزم و ارادهش نداری، خودت نیتش نداری، خودت قصدش نداری، خودت تیم را در اطراف خود ناوردی که این کار را بکنن. په همدې حال کې ښاغلی عبدالله ولسمشر کرزی څخه په هیواد کې د زنځروي وژنې عاملینو نیولو غوښتنه وکړه او زیاتوي چې افغان حکومت په افغانستان کې د زنځروي وژنې د مخنیوي پر وړاندې سترګې پټې کړې دي. جواب از این قتل های زنجیره‌ای را باید آقای کرزی بده به مردم افغانستان. برای برویستش مسئولیت داره. اگر به تقلب رای گرفت هر کاری که کرد، امروز به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان شناخته میشه و دنیا هم او را میشناسه به این عنوان و مردم افغانستان هم از او توقع دارن. باید برای و جواب بده که چی هست، چی میگذره در این مملکت. دا په داسې حال کې ده چې نړیوالې ټولنې توکیو په نړیوال کانفرنس کې له افغانستان سره تازه خپلو مرستو په بدل کې له افغان حکومت څخه غوښتنه کړې وه چې باید د اداري فساد پر وړاندې مبارزې کې جدي ګام ښه حکومتداري وکړي، خو افغان حکومت هم د غوښتنو ته ژمن برېښي. بلخوا د حکومت اپوزیسیون او یو شمېر شنونکي د حکومت په دغو ژمنو باور نه دي او د حکومت له لورې دغو ژمنو نه پلي کېدو سره د بهرنۍ مرستو پرې کېدو خبرداری ورکوي. د پاکستان او برېټانیا لومړي وزیران به د پنجشنبې په ورځ له ولسمشر کرزی سره د لیدنې په موخه افغانستان ته راستانه شي. دغه ورځ ټاکل شوې د درې واړو هیوادونو ترمنځ لومړنۍ درې اړخیزه ناسته هم په کابل کې ترسره شي. افغانستان ته د پاکستان د نوي لومړي وزیر راجا پرویز اشرف لومړنی سفر دی. داسې ویل کېږي په دې سفر کې د افغانستان، پاکستان او نړۍ په تودو مسایلو بحث وشي. له بل لوري هم د پاکستان لومړی وزیر په دې سفر کې سربیره پر دې په کابل کې د پاکستان نوی سفارت پرانیزي. دغه ورځ د افغان حکومت له مخالفو سیاسي ګوندونو سره به هم لیده کاته ولري. د ناټو سرمنشي د نړۍ له هیوادونو په ځانګړې توګه د سیمې له هیوادونو څخه غواړي څو د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز او روزنې په پروګرام کې ونډه واخلي. د ناټو سرمنشي اندرس فوګ راسموسن یو ځل بیا په خپلې ژمنې چې له 2014 میلادي کال وروسته به د افغان امنیتي ځواکونو ته روزنه او سلام مشوره ورکوي ټینګار وکړ. سربیره پر دې نوموړی د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز لپاره د اوکراین له ونډې اخیستلو څخه هرکلی وکړ. که څه هم په شیکاګو ناسته کې د ناټو مشرانو له هیواد څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د افغان امنیتي ځواکونو د مصارفو ورکولو ته چې په کال کې شاوخوا 4 میلیارد ډالرو ته رسیږي چمتووالی وښود، خو تر اوسه پورې د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز او روزنې لپاره هیڅ ډول مشخصه ژمنه نه ده شوې. له دې سره د ناټو تړون سرمنشي له فاکس ټلویزیوني شبکې سره په خبرو کې د نړۍ له هیوادونو څخه غواړي څو د افغان امنیتي ځواکونو د تجهیز او روزنې پروګرام کې ونډه واخلي. سربیره پر دې نوموړی د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز لپاره د اوکراین له ونډې اخیستلو څخه هرکلی کوي. دغه راز د سیمې له نورو هیوادونو څخه هم غواړي څو په دې برخه کې له افغانستان سره مرسته وکړي. د ناټو غړي هیوادونه مې وهڅول څو د افغان امنیتي ځواکونو روزنه کې په ونډه اخیستلو غور وکړي. که چیرې اوکراین په دې پروسه کې ونډه اخیستې وي، ناټو له دې اقدام څخه هرکلی کوي. موږ د افغان امنیتي ځواکونو د تجهیز او روزنې په پروګرام کې د نړۍ له نورو هیوادونو څخه هم د ونډه اخیستلو غوښتنه کوو. دغه راز په دې برخه کې د سیمې هیوادونو رول اړین بولو. که څه هم راسموسن په 2014 میلادي کال کې له افغانستان څخه د ناټو ځواکونو په بشپړ وتلو ټینګار کوي، خو وایي چې ناټو به د افغان امنیتي ځواکونو مرستې او سلام مشورې ورکولو لپاره په دې هیواد کې پاتې شي. سربیره پر دې نوموړي له هیواد څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته افغان امنیتي ځواکونو ته د یو لړ تجهیزاتو سپارلو خبرې کوي.
له 2014 میلادي کال وروسته د ناټو ماموریت به د افغان امنیتي ځواکونو په روزنې تمرکز وکړي چې په کې د پوځي تجهیزاتو لیږد او د افغان امنیتي ځواکونو روزنه شامله ده. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان ملي امنیت شورا په خپل یکشنبې ورځې ناسته کې له 2014 میلادي کال وروسته افغان امنیتي ځواکونو ته د ناټو ځواکونو د تجهیزاتو سپارلو غوښتنه وکړه. ټاکل شوې له 2014 میلادي کال څخه وروسته ټول بهرني ځواکونه له هیواد څخه ووزي، خو ګمان کېږي چې له دې کال وروسته به امریکا د خپلو ځواکونو یو شمیر په هیواد کې وساتي. اوس مهال د کابل او واشنگتن ترمنځ له 2014 میلادي کال وروسته د امریکایي ځواکونو د مرستې دغه راز د فعالیت څرنګوالي سند په اړه خبرې اترې پیل شوې دي، خو تر اوسه پورې څرګنده نه ده چې څومره شمیر امریکایي ځواکونه به په افغانستان کې پاتې شي او ماموریت به یې څه وي. د آسیا پراختیایي بانک وایي افغان حکومت او د افغانستان په نظام دا باور لري چې دوی له لورې مرستې به په منظمه توګه ولګول شي. یاد بانک مشر دې موضوع ته په اشارې سره وایي چې افغان حکومت هم باید د دغو مرستو لګولو ځواب ووایي. د دغه راز له افغانستان سره 2012 میلادي کال څخه تر 2014 میلادي کاله پورې 1.2 میلیون ډالر خبر ورکړ. په همدې حال کې ولسمشر کرزي هم په هیواد کې د بهرنۍ مرستو په روڼتیا ټینګار وکړ. په داسې حال کې چې له دې وړاندې د افغانستان لپاره د توکیو په نړیوال کانفرنس کې له دغه هیواد سره مرسته وشوه او تمه ده د دغو مرستو درون لګښت په موخه ډیر ژر دوه ناستې ترسره شي. په همدې حال کې په افغانستان کې د آسیا پراختیایي بانک مشر جوجی توکیشی وویل چې آسیایي بانک په افغان حکومت پوره ډاډ لري تر څو د دغه بانک مرستې د یاد حکومت له لورې په منظمه توګه به ولګول شي. د آسیا پراختی بانک افغان حکومت او د افغانستان په نظام دا باور لري د غرض راتلونکي مرستې به سړکونه، طبیعي زیرمو، برېښنا په برخه کې ولګول شي. موږ ژمن یو تر څو د افغانستان په پرمختګ کې د همکار په توګه پاتې شو. د نوموړي په وینا ټاکل شوي 1.2 میلیارده ډالره د آسیا پراختیایي بانک له لورې له 2012 میلادي کال څخه تر 2014 میلادي کال پورې په افغانستان کې په اداري پروژو کې د لومړیتوب په موخه ولګول شي. د هغه په وینا افغان حکومت باید هم د دې پیسو په لګولو کې شفاف واوسي. د آسیا پراختیایي بانک له افغانستان څخه د اوږدمهاله ملاتړ په موخه د 1.2 میلیارد ډالرو ژمنې ته ژمن دی چې 2012 میلادي کال څخه تر 2014 میلادي کاله پورې به په لومړنیو اداري پروژو کې ولګول شي. په همدې حال کې ولسمشر کرزي چې په کابل کې د افسرانو فراغت په لمانځ ناسته کې خبرې کولې وایي افغان حکومت په هیواد کې د بهرنیو مرستو ته په شفافه توګه لګولو ته ژمن دی. د نوموړي په وینا د توکیو ناسته د افغانستان راتلونکي لپاره برخلیک ټاکونکې ده. افغانستان جایگاه خوده کاملا پخته سمیتی تثبیت کرد، در سنگ و سمیتی بسیار محکم جای بجا شدی خاک، از پیشرفت های کشور نام گرفته شد، از ترقی دولتداری نام گرفته شد، البته از مشکلات ما یادآوری شد که برحق است. پس مملکت ما الحمدلله به طرف پیشرفت روان است، به طرف ترقی روان است. دا یادونه ورده چې د آسیا پراختیایي بانک له 2002 میلادي کال څخه راپدی خو په مستقیمه او غیر مستقیمه توګه له 2.3 میلیارد ډالرو څخه زیاتې مرستې پورونه ګډې پانګونې کړې دي چې دا مرستې د ترانسپورت، انرژي، کرهنې او اوبو رسونې په برخه کې شوې دي. په هرات کې د هند قونسلګری د سلما بند پروژې رغونې چارو په ټپه درېدو څرګندونې په کلکه رد کړې. دا خبره په دغه ولایت کې د یاد هیواد قونسلګری مشر کړی او زیاتوي چې هند خپلو مرستو ته ژمن دی. په همدې حال کې ده زیاته کړه چې دغه پروژې د رغونې چارې له مالي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دا په داسې حال کې ده چې د روانې اونۍ په لومړیو کې هندو چاپ هندي ورځپاڼې د یاد هیواد چارواکو لقب لیکلي وو چې د سلما بند پروژې رغونې چارې په ټپه درېدلې. هندو چاپ هندي ورځپاڼې په انګلیسي ژبه د یاد هیواد چارواکو لقب لیکلي وو چې د سلما بند پروژې رغونې چارې د مالي ستونزو له امله په ټپه درېدلي، خو په هرات کې د هند قونسلګري مشر د یادې پروژې د رغونې چارو کې د مالي ستونزه مني، خو د یادې پروژې کار په ټپه درېدو خبره په کلکه ردوي. د سلما بند چارې د مصرفونو له امله له مالي کموالي سره مخ شوې ده،
خود دې پروژې د اضافي پیسو تامینول یو عادي امر دی، ځکه چې د دې پروژې د رغونې لومړنی مصرف شاوخوا 15 ډالره برابر شوی و، خو اوس له 3000 میلیونو څخه زیاتو ډالرو ته رسیږي. سربیره پر دې نوموړي د دې پروژې د ځنډېدو لامل د اقلیمي لوجستیکي او امنیتي دغه راز د مصرف لوړوالی له 3 عاملینو څخه په ګوته کوي. خو دې بند په جوړولو کې د خپل هیواد نویو ژمنو څخه خبر ورکوي. که څه هم هند ورځپاڼو یې دې بد رغولو چارو ځنډېدو نور لاملونه د ګاونډۍ هیوادونو دښمني او ناامني بولي. خو د هند قونسلګري په دې اړه څه نوایي؟ د سلما بند د هرات ښار ختیځ لور ته په شاوخوا 1.5 کیلومتری کې د کوهستان ولسوالۍ کې شتون لري چې د هند په مالي مرستو رغول کیږي. د سلما بند د برېښنا او اوبو لګول په موخه 550 متره اوږدوالی او په 1.5 متره لوړوالی رغول کیږي، چې له 1514 میلیون څخه د زیاتو متره مکعب اوبو ساتلو ذخیره لري. د اتصالاتو مخابراتي شرکت د برېښنا له شرکت سره په همغږۍ له مخې د کابل ښار په مکرانو سیمو کې د برېښنا شرکت ګډ اخیستونکي کولی شي خپل برېښنایي پیسې د موبایل یا هم د اتصالاتو څانګې څخه تحویل کړي. په همدې حال کې د برېښنا شرکت مشر وایي د دغه پروګرام موخه هم د برېښنا شرکت ګټ اخیستونکو ته اسانتیا رامنځته کول دي. له بل لوري د په دې برخه کې پارونتیا ټینګار وکړ. چند چیز است، یکی کارت راهیابی است که از طریق از این کارت مشتری وقتی که به یکی از نمایندگی‌های اتصالات میره این کارت نشان میده. این کارت چون سیستم در بخش های اتصالات نمایندگی های اتصالات یا فلگشیپ های از اونا این سیستم موجود است، اونا راهیابی میکنن به سیستم ما که در اوج تنها سیستم خوانده میشه و دیده میشه که مشترک چقدر بل سرشان آمده، بل خود در اوج میتونه تادیه کنه و ما از طریق اسمس مشترکین خود خبر میکنیم که بل های شما روان شد، شما میتونین در پالی از این که از بخش های اتصالات بگیرین. ما هم تا زمان این پروژه را تعقیب میکنیم و بلا را برشان روان میکنیم در خانهشان. قدر ملیدون کوزی صدروان خبری بلوتن کورنی خبرنامدم رو لیویلند دوی روز تا بحرانی خبرنا پا نیز باکسی و گاری تربیه داخل پامان.